مؤمنانو د دنیا نه تلل او مرګ دا نه پټېدونکی حقیقت دی. ځوانان، بوډاګان، مالدار، غریب، زنانه او زورور او کمزوري ټول الله سبحانه وتعالی له ورزو. مؤمنانو چاته چې سفر ورفغاړي یوزي او دا مني چې زه د تلو والایم نو هغه خامخا د سفر د فاره آمادګي لري، تیاری لري. څوک چې آمادګي نه لري دغه سفر د مشکلاتو، تکالیفو او ستونزو سره مخامخ کیږي. منګ او تاسو مرګ لرو او رب العالمین په لور باندې روان یو. ټول مؤمنان د مرګ د فاره باید آمادګي ولري. اول ته بیا کار نکېږي. زمونږه د دې ځمکې یخته مؤمنانو ډېر خلک پراته دي، کافران دي، منافقان دي، مؤمنان دي او ځوانان پراته دي، زنانه. والله العظیم ټول ارمان جن پراته دي لاندې. څوک د دې ارمان کوي چې ما ولې نفلي روژې نه نیولې، څوک د دې ارمان کوي چې یاره ما د فرضي روژې سې نیولې وې، څوک د دې ارمان کوي چې ما نه ولې مونځ بې جماعته شوی دی، څوک د دې ارمان کوي چې زه ولې د اوږدو شپو کې، د لنډو شپو کې، د ګرمو شپو کې الله عز وجل تر شپې نیمه کړنچېدلې، څوک د دې ارمان نه کوي چې ما ولې د خپل مال د الله په لاره کې نه لګو، ټول مې فاسقانو فاجرانو تفریق دی، بچو ته تفریق دی، په عیاشۍ باندې لګي، په بل باندې ډېر سرمایه‌دار په دې ارمانونو باندې پراته دي، ډېر قاتلان په دې دي چې ولې مې د وینې توی کوله، ډېر هغه خلک چې د یتیمانانو مالونه خوړل دي په دې باندې دي چې ارمان چې ماره دا د یتیمانانو الله سونه مې د خپل ګریوان ته نه ویره چلی، ډېر زناکاران په دې ارمانونو پراته دي چې ما ولې داسې کارونه مې کوي چې د خلکو عزتونه مې لوټ کول. مؤمنان هغه ټول د ارمانونو زیاده ډېر تنگ دي او موږ ځان سره ارمانونه ډېر وړي دي او دا خو به ډېر زیات یو کم عقل انسان دی چې د دنیا نه دغه ټول پیټي د ځان سره وړي او ارمانونه کوي او ارمانجن پراته هغه ارمانونه به کار نه کوي. بیرته موږ مؤمنانو رب العالمین زموږ درخواستونه د یو دقیقې د فاره هم دنیا ته نه مني. همدازې د ځوانانو استعدادونه د رب العالمین په دین کې مصرف کړي. به دارمان کوي چې ولې قران ته نه کېناستم، دارمان به کوي چې ولې بیان ته نه کېناستم، دارمان به کوي چې ولې د علماو توقیر مې نه کوو، دارمان به کوي چې ولې ما نیک اعمال نه کول، دارمان نه به کوي او دا به تاسو پاغه دور کې چې ما ولې دروغ ویلې، به دارمان نه کوي. استعدادونه دلته په خزه کې مصرف کړي. رسول کریم صلی الله علیه وسلم د دې آیات مبارکه لاندې و فرمایل وای کله چې د انسان زړه ته رڼا ورکوزه شي دغه کولاواله راشي. صحابه کرام ورته فرمایل یا رسول الله هل لذلك من علامه، د دې څه علامه شته چې د مسلمان پر لکه الله عز وجل رڼا واچي، نورونه پکې واجی تازه کی. هغه ورته ویل وای او التجافي عن دار الغرور، د دې دوکماري دنیا نه سړی ځان په څنډه وساتي او د دې دنیا سره مینه محبت ونه لري. التجافي عن دار الغرور والانابه الى دار الخلود، ټول فکر قیامت سره چې هغه بدی ژوند دی، د جهنمی د فارم بدی دی، د منافق د فارم بدی دی، د مؤمن د فارم بدی دی، جنت ته چلاړ ام بدی دی. الله عز وجل به تر جنت نه راوباسي، کډوالی ته نه پغاړه کوي، کور کډول نه باري، هغه به همیشه د پاره ان شاء الله په جنتونو کې وي. دا رب العالمین وعده ده. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل والاستعداد للموت قبل نزول الموت، زړه کې سړی رنارال علامه دا به ټول تیارې د مرګ د پاره کوي چې ګوري بس ته به دا سړی سفر ته روان دی، دا غنیزي هر لحظه د دې چې د دنیا نه رخصتيږي او الله سبحانه و تعالی له ورزي. مؤمنانو تیارې ډېر زیات ضرور دي. یو صحابي راغی د بنو غنم د قبيله و یا رسول الله یا د الله نبی علمني غرائب العلم، ما ته د علم غرائب راوخی و چې علم څه ناشنا غرائب لري. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل وی هل عرفت راس العلم، د علم سر پیژنې ته په غرائب باندې شروع دی لکړی دا اصل د علم نفس علم پیژنې. هغه ته ویل و یا رسول الله وینا به دې ته پوښتنه کو چې یا رسول الله وما راس العلم، د علم راس شه دی. رسول الله وته فرمای وی هل عرفت الرب، الله پیژنې وی او الله خ پیژنم وی ما ز سنت په حق د الله پرته څه کړی دي، الله پیدا کړی ډوړې دل درکلي، هواګانې ته چلولې دي، خسه ژوند دل درکلي، خزل درکلي دا. هغه ته ویلې وې صنعتو ما شاء الله وشاء الله، څه کارونه مې کړی دي د الله د فار مې کړی، الله ته معلوم دي. نبی ورته ویلې وې تا د امر پیژنې او هل عرفت الموت، مر پیژنې
هغه ته ویل وی هل استعددت للموت د مرګ پای سمادګی کړی دا وی کړی می دا ماشاء الله هغه چې الله وغوړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابي ته وی مرګ منی وی او تیرې د کړی دی وی او هر صحابي ته د لپاره مؤمنانو زمونږ نبی توصیه کوي چې مرګ لپاره آمادګي کوي ونه د آمادګۍ دا د یو سبب چې د مسلمان ټول مال د آخرت په لور باندې ولګي مؤمنانو ګټه فاسقان فاجران نه مکوي دونه وګي ژوندۍ دې پتیر شي د دې لپاره وګټه چې به جنت په دی باندې حاصل کړي د مال باندې لاشه چرته مدرسه جوړه کا مسجد جوړ کا یتیم په خو باندې ودروا کونډرنده په یتیم په خو باندې ودروي اے مؤمنانو تاسو د الله په لارو کې مالو ډیر به وزشتره ډیر به چارشتره یو د ځان نه متاویږي چې داغه په کور کې لږه خيږي او ستا په کور کې نوري مزي چرچی داغه په کور کې ګرمي ده ستا په کور کې یخني ده هغه داغه بچي ټوله شپه چنګيږي د ماشو د ګرمۍ د وجنه او ته په ډېر رسولتونو کې اخته ځانونه مؤمنانو د خپل مال په دې طرف باندې مصرف کوي به خپل ناکاره بچو ته هغه مالونه مفردي چې ورته پتا باندې به عذابي هم د الله په غریب کې راغلي هم د بچو په دې غلط استعمال باندې الله سبحانه و تعالی تارانيسي مال د الله عز وجل په لار کې ولګوي یو صحابي دی هغه ته ابو طلحه انصاري چې کله د آیت کریمه راغې وای تاسو جنتونو ته نشئ رسېدل نیکانه شي جوړېدل تر څو پرې چې هغه مال نه لګول چې الله سبحانه و تعالی ته وی تاسو ته خوخي ویل یا رسول الله زما مال له او دغه په مدینه منوره کې دی خسته باغ دی سرسبز باغ دی په ټول مالونو کې د ماده ډېر زیات ګران دی ما الله له ورک ارجو برها ودخرها زه دې په قیامت کې در رب العالمین نه بدلې غواړم حالت ته بنگلې غواړم حالت ته باغونه غواړم خلکو به د سم عمل دې لپاره کوي دا سړی اې د دنیا غواړي کنه دا سړی به الله عز وجل آخرت به دې باندې غواړي مؤمنانو خپل ځان سره خپل سوچ وکړي او استعداد د مرګ لپاره جوړ کړي مؤمنانو ځانونه مصرف کړي او د مرګ لپاره مدګي ډیره زیاته ضرور ده دا دنیا غوړه د فعال زیاده دا د کارونو زیاده د سرګره پټېدل نورسته زمونږ ټول قوتونه چې موږ د نجات د فاردي هغه به زمونږ نه بندي موږ لا فیدن راکې قول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين